بسم الله الرحمن الرحیم ربي زدني علما. نن موږ بیا د کلاس 10 میتھمیټکس سٹارټ کوو. په دې کې زموږ په لاونی چپټر کې لګیایو او ایکسرسایز 1.2 دی. د دې کې ټوکې دوه کوېسچن وي. لاونی کوېسچن ډېر لمبا غونډه کې ځکه چې پای کې 15 پارټس راغلي او په هر 15 پارټس کې کومو په دې کې 15 طریقې استعمال شوي. په هر طریقې درې کوېسچن وي. نو 15 کوېسچن تر شوي. اوس دا سیکنډ کوېسچن موږ حل کوو. دا زموږ سره راغلی x4 - 2x³ - 2x² + 2x + 1 دی. دا لو خدا کریکشن کو په دې کتاب کې چې کوم کوېسچن دی په دې کې دوه لوټه غلطي کړل یا دوه د کتاب کې لیکل دا لاونه ټرم لیکل x² او د لی -x³ لیکل دی. حالانکه دلته کې دا x4 پکار دی او د دې سره -2 هم پکار دی. 2 په دې کتاب کې نشته. دا صرف x³ لیکل دی، دا -2 پکار دی. نو الو به زموږ سره دا سوال ټکی او په کدا ته کې نه بیا د فیکټرایزیشن یا د سولوشن سره مې تر خپل بیا مشکل بیا بند راوځي. نو لو خدا کریکشن په کوی دا لاونه ټکی 4 کوي او دلته به سره -2 لیکي. اوس ګور دا کوېسچن به زو ریډیوس کوم. موږ مخکې یو ملاونی کوېسچن کې 15 ټایپ ویلو پای ټایپ 3 چې کوم هغه ټایپ 3 ته به دا کنورټ کوم. نو بیا موږ هغه طریقې چې موږ څنګه سوال حل کړو په هغه طریقې به دا فردر بیا حل کیږي. اب موږ څنګه هغه طرف ته دا سوال بیا یو موږ به داسې کوشش وکړو چې دې کې څو ټرمونه دي کنه دا هر ټرم به زو په x² ډیوایډ کوم. دلته ته موږ وایو چې ډیوایډینګ ایچ بای x² په دې کې څو ټرمونه دا په x² ډیوایډ کوي. لکه دا سره راغلی x4 راغلی دا به ډیوایډ کې په x² باندې. دویم بل ټرم سره راغلی 2x³ راغلی دی به هم ډیوایډ کې په x² باندې. بل بیا سره راغلی -2x² راغلی نو دی به هم ډیوایډ کې په x² باندې. بیا سره راغلی +2x راغلی دی به هم ډیوایډ کې په x² باندې. بیا سره راغلی 1 راغلی دی به هم ډیوایډ کې په x² باندې او پوری 0 راغلی رائټ سایډ ته هم په x² ډیوایډ کوي. دلته ګور دا x4 دی جزئی په x² ډیوایډ کم کنه نو د دې سره بس پاتې شي 2x² به کټ شي خو 2 پاتې شي x² بیا پاتې شو. دا x³ دی په x² ډیوایډ کم نو دا x² به د سره ریموو شي نو موږ سره به یو x پاتې شي. دلته کې x² د x² سره کټ شو نو جست 2 پاتې شو. دلته دا x ته وړاندې x² د یو x په کټ شي نو دا موږ سره پاتې شو 2/x پاتې شو. خدا په پلس کې او دا زموږ سره هغه دا 1/x² راغی په دې کې کټ نه کیږي او 0 کوم چې روغ په x² ډیوایډ کو دینه به 0 راځي. بیا به دې کې زه ری ارینجینګ کوم د چل بو کو چې کم باندې زموږ سره دا سکوير راغلی دا به ځانه یو دغه تولی کو یو سیټ اپ دا لګه x² راغلی نو بل x² زموږ سره په دې ټرم راغلی سره راغلی 1/x² راغلی دا په د پسې راغی. بیا زموږ سره دا x ته سره راغلی 2x ته نو دلته کې زموږ سره راغلی +2/x ته او یو په کې دا کانسټنټ پاتې شو دا -2 راغی پورې سره راغی 0 راغی. اوس ګور دا x² زموږ سره راغلی +1/x² راغلی دا زموږ سره یو حصه شو او د دې نه چې کوم دی د دې سره د دې نه صرف x دا 2 تی کامن کوم د دې نه د دې دا 2 کامن شي نو بس پاتې شي دا به جست x پاتې شي او دا ساين به چینج دا ماینس شي او دا بس پاتې شي 1/x ځکه دې موږ 2 کامن کړل او ماینس پاتې شو 2 = سره راغی 0. اوس ګور دا تاسو زموږ چې کوم وي موږ سره ثرد ټایپ هغه ثرد ټایپ اکویشن دا راړو پای کوم دا وګڼي چې x - 1/x او د دې په دغه سره سکوير راغلو نو موږ به ځان چې کوم دا یې سره الته کې د y سپوز کول اوس بیا دا y سپوز کو چې لیټ دا سره راغله x ته -1/x ته دا = y شو نو چې دا y سپوز شو دا چې کوم دا سره دا y سپوز شو نو دا په ځان سکوير کې چې موږ ته د ویلو پوسټ دی x² 1/square نو دا شته به تاسو سکوير کې چې د ویلو درو باسو نو x - 1/x چې موږ دا y سپوز کړو دا دوه طرفونه موږ ځانو سکو دا به سکوير وو نو دا چې سکوير شي دا فارمولا شاو سره شي دا به x² شي +1/x² بشي او -2 بشي فرست سیکنډ نو فرست سیکنډ قاسم کټ کې کلی کوي ولې کتنې کی ضرورت نشته او دا به سره شي y² دا x او x کینسل شي د دې زموږ سره راغی دا x² راغی او پلس راغی 1/x² راغی پورې سره راغی y² راغلی او دا -2 چې پور لاړ شي دا به سره شي +2 بشي ځکه ساين به چینج شي نو دا زموږ سره راغی د x² + 1/x را ویلیو دا راغلی y² دا نو اوس په زموږ سره دا کوېسچن به داسې شي کوېسچن زموږ سره دا راغلی x² + 1y² د په ځای به سوري کو د په ځای به دا ولیکو چې y² + 2 راغی دا راغی د په ځای بیا سره راغلی -2 په خپل ځای ولیکو او -2 سره n2 راغلی x - 1x دا موږ سپوز کړل د y نو د په ځای به زموږ سره شي y براشي او په اخر کې زموږ سره راغلی -2 راغلی = سره راغلی 0 نو دا -2 به 2 سره کټ کړي نو څه پاتې شو تاسو سره y² پاتې شو او -2y پاتې شو پورې سره راغلی 0 دا پکټورایز کړي د y کامن شي دا به څه پاتې شي دا به y -2 شي او = سره راغلی 0 دا و دوه فیکټر راو دا نو سپوز کړي دا y دا یو فیکټر باندې 0 سپوز شي د y یو ویلیو راو د 0 او بل ویلیو به راوځي سو y - 2 = 0
نو د وای بل ویلیو به سره شي +2 دا وایي نو دا خو موږ سره ویلیو راوته خو دا وای ویلیو چا راوته وای راوته او زموږ سره ویریبل څه استعمال شو دی x استعمال شو دی نو واپس په خپل پوزیشن ته لاړ شو پوزیشن سو چې x - 1 او x = y وي نو دغه دا ویلیو ایڈجسټ کو as x - 1 اور x = موږ د y وي دا موږ د y سپوز کړو دلته کې د y ویلیو را دا ویلیو په کومه راغو د x y ویلیو سره راغله x - 1 اور x = y ویلیو 0 راغله بیا موږ د دې دا x ریموو کو نو هر یو په x کې ملټیپلای کړي موږ وای ملټیپلایینګ ایچ by x هر یو په x ملټیپلای کړي چې دا x ریموو شي دا x ته دی به هم په x کې ملټیپلای شي دا موږ سره 1 اوور x ته دی به هم په x کې ملټیپلای شي او دا 0 دی به هم په x کې ملټیپلای شي نو x چې ملټیپلای شي دا x سکوير شي x د x سره کین شو دا 1 شو او پورې سره راغی 0 دا x سکوير راغی دا 1 چې پورې دا سره شي +1 نو دا x سکوير راغی دا 1 راغی د دې x سکوير نو سکوير ریموو کوم نو سکوير ریموو کیږي په سکوير روټ نو ټیکینګ سکوير روټ on both side دا 2 1 اور 2 به سره کینسل شو ځکه د روټ ویری 1 اور 2 دا x پاتې شو او دا 1 چې روټ به 1 راځي او دا پلس ماینس او د موږ سیمبل لیکو د روټ د پار لیکو نو دا د x یو ویلیو راوته کچېری د y ویلیو زموږ سره 0 او زموږ سره خپل بل ویلیو هم ده کنه بل دا دی چې د y ویلیو بل هم راوته الله نو د دې نو ځان د x ویلیو په سره وباسو نو بیا موږ ځان خپل سپوزیشن ته لاړ شو سپوزیشن زموږ سره سو چې x - 1 اور x سپوز شو د y دا به د y x ته -1 اور x ته د y ویلیو سره ل 2 راځه د دې نه بیا موږ څه کوو د دې موږ هم دغه ختمول غواړو د x ته ختمو نو بیا ته موږ وایو چې ملټیپلایینګ ایچ یا بوث ساید بای x نو چې دا موږ په x کې ملټیپلای کوو دا به موږ سره شي دا x سکوير راشي دا چې په x کې ملټیپلای x په کټ شي 1 پاتې شي او پور جا ملټیپلای یا به سره شي 2x پر راشي دا بیا موږ سره خو راول دا x سکوير شو دا 2x چې پور راشي دا -2x شي او -1 د موږ سره د خپل پاتې راوي = 0 دا اوس موږ فرض فیکټورایز کوو د موږ سره فارموله باندې کیږي دا موږ سره د a ویلیو بسره شي 1 پر راشي د b ویلیو د کې سره راځي جو -2 راځي او د c ویلیو بسره شي د c ویلیو به هم -1 راشي quadratic equation سو x = زموږ سره -b پلس ماینس او b سکوير او -4ac دا یې په روټ کې وا او ډیوایډینګ بای سو 2a ویلیو پکې ولاګو چې ته پکې ویلیو ولګې د x ویلیو سره غلا دا ماینس د b ویلیو سره غلا -2 راغلا او پلس ماینس د b ویلیو بیا -2 رااله هول په سره راغی سکوير په راغی ماینس راغی 4 راغی د a ویلیو 1 دا د c ویلیو -1 دا او دا یې سره د په روټ کې دا او ډیوایډ بای سره غل 2 او د a ویلیو سره غل 1 نور دا اکویشن زموږ دلته کې راغی نو دا x راغی دا ماینس او ماینس سره سره شي دا +2 شي بیا پلس ماینس راغی دا ماینس پلس شو 2 د سبا شي 4 بشي دلته یو ماینس دا یو ماینس دا 1 سره دی نو ماینس او ماینس پلس بشي او 4 1 زر 4 بشي ډیوایډ بای 2 1 زر 2 راغی بیا x سره راغی دا زموږ سره 2 راغی پلس ماینس راغی 4 4 چې پلس شي ربه 8 راشي او ډیوایډینګ بای سره راغله 2 راغله دا بیا سره شي x راغی پلس ماینس راغی دا 8 موږ د سیم کړی شو چې 4 2 زر 8 که 4 2 چې ملټیپلای کیږي هم 8 راتلی شي او ډیوایډ بای 2 راغی بیا دا x راغی دا 2 راغی دا پلس ماینس دا 4 روټ 2 راځي او دا 2 په روټ کې پاتې شو او ډیوایډ بای سره راغی 2 راغی دا x راغی د دې نه 2 کامن کړي چې 2 د کامن یا بس پاتې شي 1 پاتې شي پلس ماینس پشي دا بس پاتې شي دا 2 پاتې شي او ډیوایډینګ بای سره راغله 2 راغی دا 2 2 سره کینسل شو نو د x ویلیو سره وته 1 نه پلس ماینس راغی او 2 انډر دی روټ راغی دا د x زموږ سره بل ویلیو راغله یو ویلیو دا راغلو پلس ماینس 1 او ویلیو دا راغله نو دا د دې کوېسچن چې کوم دا دی سولوشن شو او موږ چې سولوشن سټ معلومو نو موږ به دا دواړه چې کوم دي دا پلس ماینس 1 ویلیو دا راغلو بل ویلیو سره 1 نه پلس ماینس 2 انډر دی روټ راغی دا موږ ځان په دې بریسس کې بن کوو نو دا زموږ سره دی کوېسچن سره راغی سولوشن راغی د دې سره زموږ دا ایکسرسایز سره ته ورسېدو او که تاسو دې سکرین شاټ اخلو غواړئ جواب ته او ان شاء الله موږ مخکې بل ایکسرسایز ته ځو دا ایکسرسایز موږ سره کمپلیټ شو په دې ایکسرسایز کې تاسو په دې کوېسچن کې یا په دې مخکینو کوېسچن کې څه قسمه پرابلم موږ ته په کمنټ کې منشن کړئ ان شاء الله موږ تاسو ته ریپلای دا کوو ثانک یو